کار زړې دي خو بس ښې دي ودادتې رختر جامې دي خو بس ښې دي نه چا وپوښتلم نه څوک خاله راغلل تر مطلبه یارانې دي خو بس ښې دي نه چا وپوښتلم نه څوک خاله راغلل تر مطلبه یارانې دي خو بس ښې دي څه داسې پرې دوکه کړم فکرمنده مړه دا هم سنت کې دي خو بس ښې دي. السلام علیکم ګرانو ملګرو، ستاسو ورور ستاسو ملګری بسم الله خان فکرمند د خپل یوټیوب آفیشل پیج او د خپل فیسبوک آفیشل پیج نه در سره مخاطب یم. بار بار ملګري غوښتنه کوي دغه یو غزل غوښتنه ډېره زیاته کېږي، وجود به را سره و خو زړګی پاتې کېدو، وجود به را سره و خو زړګی پاتې کېدو، زمانه چې د خپل کلي سپرلی پاتې کېدو، را نغلو په نظر چې واپات شوی خو به نه وي په دې چم کې پخوا یو لیونی پاتې کېدو. مننه. را نغلو په نظر چې واپات شوی خو به نه وي په دې چم کې پخوا یو لیونی پاتې کېدو، زما د زړه په کور کې ارمانونه په پیټ خړو، زما د زړه په کور کې یو سړی پاتې کېدو، زما د زړه په کور کې ارمانونه په پیټ خړو، زما د زړه په کور کې یو سړی پاتې کېدو. سفر ته خفه نه وم چې راتلم جړل مې ځکه، سفر ته خفه نه وم چې راتلم جړل مې ځکه، یاران پاتې کېدل او ماښامې پاتې کېدو. سفر ته خفه نه وم چې راتلم جړل مې ځکه، یاران پاتې کېدل او ماښامې پاتې کېدو. چې ما به ځان تیار کړلو، چې ده به ځان تیار کړلو نو زه پاتې کېدم، چې ما به ځان تیار کړلو نو دی پاتې کېدو. ارمان مې پوره نه شو فکرمنده رانه لاړو، ارمان مې پوره نه شو فکرمنده رانه لاړو، که نن لږ باران شوی وی په خدای پاتې کېدو، وجود به را سره و خو زړګی پاتې کېدو، زمانه چې د خپل کلي سپرلی پاتې کېدو.